الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ورونو ژبه د هغه مهمو او خطرناکو اعضاو څخه ده چې و انسان ته ډېر لوی ضررونه رسیږي، ځکه ژبه د نطق او خبرو کولو آله ده، او خبرې هغه شی دی چې د انسان عقل په تلل کیږي او معلومیږي. په ژبه د انسان د زړه حالات او افکار لڅیږي، د انسان شرارت او مصلحت، بدی او نیکی د هغه په ژبه معلومیږي. ژبه پل دی، هغه پل چې انسان جنت ته رسوي یا اور ته. ژبه د نجات سبب ګرځي یا د هلاک. ژبه د نیکبختۍ علامه ده یا د بدبختۍ دلیل. یو بنده په خپله ژبه د الله عز وجل ذکر کوي، حمد او ثنا یې وایي، د نعمتو شکر په ادا کوي، کتاب الله په وایي، پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درود وایي، خلق پر شو کارو امر کوي، د بدو څخه یې منع کوي، حق او رښتیا په وایي، د الله او بندگانو رضا په حاصلوي. مګر دغه رنګه په دغه ژبه درواغ ویل کیږي، غیبت پکیږي، نمیمت او چغلي پکیږي، شهادت الزور د درواغو شاهدی په ادا کیږي، شکنځل او لعنت په ویل کیږي، باطل خبرې پکیږي، خلق و فسق او فساد ته په بلل کیږي، د عدل او شو کارو څخه په منع کیږي، حتی زړونه په ازارول کیږي. په دې سبب چې نن ورځ د دغه کوچنی او خطرناک عضوي آفات او مصائب د خلقو په مابین کې نشر او ډیر دي، دا مې خوښه وبلل چې ځان او نورو ته د ژبې آفات او ګناهونه بیان کړم، او هغه دنیوي او اخروي ضررونه چې د ژبې په واسطه را رسیږي تر نظر وباسو او ورته متوجه سو. شاید چې دغه توجه مو د دغه مصائب او آفاتو د پرېښولو باعث وګرځي او د اصلاح سبب مو وګرځي، د توبې د پاره مو لار وګرځي چې د مخه تر مرګ د دغه بې فایدې او ضرري خویو څخه لاس واخلو. والله ولي التوفیق وهو حسبنا ونعم الوکیل. اولا، د ژبې ساتل پر هر انسان واجب او لازم دی، ځکه الله عز وجل د سورة قاف په 18 نمبر آیات کې فرمایي: وما يلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. یعنی یو بنده هیڅ خبره نه کوي مګر خوی د سره دوه ساتونکي حاضر او تیار چې ژر یې ولیکي. د هر انسان پر اوږو دوه ملایکې دي، هر هغه خبره چې د انسان د خولې څخه راوځي هغه لیکل کیږي. ابن کثیر رحمه الله وایي: ابن آدم چې هر خبره یا هر حرکت کوي د هغو د پاره مراقب سته، د لیکلو د پاره تیار او آماده دي. الله عز وجل په سورة الانفطار کې فرمایي: وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. یعنی خامخا پر تاسې ساتونکي ملایکې سته، د عمل د لیکلو د پاره مقرره دي چې د الله جل جلاله په حضور عزتمنې دي او ستاسې د عملو لیکونکي دي. دغه ملایکې په هغه شي پوهیږي چې تاسې کوئ. نو د یو عاقل انسان د پاره ښایي چې خپله ژبه په پاکو او سنجیده خبرو عادت کړي او بې له هغه څه څخه چې فایده او مصلحت یې معلوم او ښکاره وي په بل شي ژبه ونه ښوروي. او دا کار سپک او اسانه نه دی، بلکې دا کار و سخت کوشش ته ضرورت لري چې دغه کوشش به پر هر نفس دروند وي او سخت وي، تر هغو به دا زحمت باسي چې ښه او خیر دی عادت او خوښ سي، تر هغو به دا جهد کوي چې د ګناه او شر څخه متنفر او بد دي ځینې راسي. یو چا و مالک ابن دینار رحمه الله ته ویل: یا ابا یحیی، پر خلقو د ژبې ساتل د پیسو تر ساتلو سخت دي. او عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه و خپل ژبې ته ویل: ای ژبې، ښې خبرې کوه، غنیمت به حاصل کې او د شر څخه چپ سه، سالمه به پاته سي. او ځینو حکیمانو ویلي دي د انسان خبرې د ده فضیلت ښکاره کوي او د ده د عقل ترجماني کوي. نو خبرې دي پر شو بسوه او په لږو کفایت کوه،
یو شاعر وایي وزن الكلام اذا نطقت فانما يبدي عيوب ذوي العيوب المنطق. یعنی کم وخت چې خبرې کوي خبرې دې تله، یعنی ښه فکر پکښې کوه، ځکه خبرې دي چې د معیوبو انسانانو عیبونه ښکاره کوي. انسان باید څه وخت خبرې وکړي. امام نووي رحمه الله د خبرې کولو او چپوالي حدود او وختونه راښولي دي او وایي پوسه چې هر مکلف انسان لره دا لازمه ده چې خپله ژبه د ټولو خبرو څخه وساتي، بې له هغه خبرو څخه چې د هغو مصلحت او فایده ښکاره او روښانه وي. نو ښه طریقه چپه خوله ده، ځکه ډېر ځله حلالې او جایزه خبرې و مکروه او حرام ته ورسیږي. شاعر وایي ای برادر گر تو هستی حق طلب جز به فرمانی خدا مکشای لب، گر خبرداری ز حی لا یموت بر دهانی خود بنه مهری سکوت، بر دهانی خود بنه مهری سکوت. ای پسر پند و نصیحت گوش کن گر نجاتی بایدت خاموش کن. ماوردی رحمه الله د خبرو کولو د پاره 4 شرط ایښي دي. وای که دغه 4 شرطونه موجود و خبرې وکړه، که نه موجود نو چپ شه. اول شرط دا چې دغه خبره به د دې د پاره وي چې نفع په حاصلیږي یا به ضرر په دفع کیږي. دوهم دا چې خبره به پر ځای او موقع برابره کوي چې و هدف ته دې ورسوي. او دریم شرط دا دی چې خبره به دې کوتا او د ضرورت په اندازه وي. څلورم دا چې هغه جمله چې ته تر خوله راباسې د نورو جملو څخه به دې اختیار کړې او خوښه کړې وي، یعنی د خبرو د مابین څخه به شایسته او با ادبه جمله خوښوي، نه دا چې پر خوله درغله. نو که دې د خبرو د پاره دغه 4 شرط نه موجود پټه خوله دې بهتره ده. نو ای مسلمان وروره د ټولو باطلو خبرو څخه خپله ژبه وساته چې د الله عز وجل د عذاب څخه وساتل سي، او پوسه چې د الله عز وجل په حضور د ټولو هغو خبرو مسؤل یې کم چې ستا تر خوله راوځي. الله عز وجل د سورة النور په 23 نمبر آیات کې فرمایي یوم تشهد علیهم السنتهم وایدیهم وارجلهم بما كانوا یعملون. یعنی په هغه ورځ چې شاهدی به ادا کوي پر دوی ژبې د دوی او لاسونه د دوی او پښې د دوی. دا شاهدی به پر هغه افعال او اقوال وي چې دوی په دنیا کې کول، که خبرې وي که عمل. او داسې ډېر احادیث د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت شوي دي چې د ژبې خطر بیانوي او فرمایي چې د ژبې د شر څخه ځانونه وساتئ او د ژبې د بې قیزه کېدو څخه مو منع کوي.